بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول خود ٹول مینا والا تھا دولو کی اختر ایڈوانس مبارکباد پیش کوما. خدا ریکویسٹ کوما ٹول تھا چونکہ چاند رات پانے ہمیشہ ہوائی فائرنگ کی دا فائرنگ ہوائی فائرنگ نقصانات ڈیر دی فائدے نشتا ڈیر دا سی پدی پانے خیستہ خیستہ زوانان زنانا ایون زناور تا پکیم نقصان رسے دلے دے دے نمخ کے زما بدی تا درخواست تھی چې د خپل تاسو د خوشحالۍ کم اظهار کوي دا د هوایي ډزونو علاوه په نور سیزونو باندې هم کیږي. نو مهرباني وکړئ د دې هوایي ډزونو اجتناب